بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، الله دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. ګران دوستانو، زه محمد الله همدرد، تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ټیکنالوجي زده کړه. دوستانو، په دې ویډیو کې تاسو ته ما دا طریقه راوړې ده چې څنګه کولی شو فیسبوک ګروپ ته اډمین زیات کړو. یعنې تاسو کولی شئ چې فیسبوک ګروپ ته په خپله خوښې سره یو هر ډول اډمین تاسو زیاتولی شئ. نو راځو دغه طریقه په دې ویډیو کې زده کوو. راځو او ویډیو شروع کوو. ویډیو مه سکیپ کوئ، راځو چې ویډیو شروع کوو. نو دوستانو، راځو او ویډیو شروع کوو. راځو خپل فیسبوک، تاسو به هغه فیسبوک اوپن کړئ چې تاسو هغه پکې وي ګروپ. نو زما دغه یو ګروپ دی د موبایل او کمپیوټر معلوماتي ګروپ. زه غواړم چې دې ته یو اډمین زیات کړم. دوستانو، ډېر اسانه او ساده طریقه دی، ځکه تاسو ته ما درښوله چې یو ملګري ما ته میسج کړی و، ډېر ملګرو ما ته میسجونه کړي وو چې دې باره کې موږ ته ویډیو جوړه کړه. نو دوستانو، دغه لینک به تاسو ته ما لاندې په ډسکرپشن کې درکړی. دې کې موږ سره یو ځای شئ، تاسو نوي نوي معلومات ترلاسه کولی شئ. کله چې خپل ګروپ ته تاسو داخل شوئ، دغه تاسو ته ښکاري دغه د انوایټ دغه ملګري ته چې ښکاري، په دې به تاسو کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړئ دوستانو، دلته تاسو هغه کس نوم ورته ولیکئ. تاسو سره باید په ګروپ کې هغه زیات یعنې اډ وي، زیات وي ملګرو. نو زه په دې باندې کلیک کوم. دلته زه خپل هغه زما د بلې آی ډي نوم ورته لیکم. دوستانو، نو زه غواړم چې دغه یو اکاونټ زه راسره پکې اډمین کړم. په دې به زه کلیک وکړم. په دې به تاسو کلیک وکړئ او دلته تاسو ته دویم اپشن راځي، انوایټ ټو بي اډمین. په دې بیا تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو ته راځي سینډ انویټیشن. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ، نو هغه ته یو میسج ځي، یو میسج نوټیفیکیشن راځي چې تاسو ته ګروپ راغلی. زه تاسو ته هغه آی ډي ته لوګین کېږم. دغه د زما هغه بل آی ډي، دغه آی ډي د دوستانو زه راځم دلته انویټیشن ته راځم، نوټیفیکیشن ته بخښنې سره. دلته ماته یو هغه راغلی مې دوستانو، یو داسې نوټیفیکیشن راغلی دوستانو زما د بلې آی ډي طرفه. زه په دې باندې کلیک کوم. دلته تاسو ته دوستانو وار له واره یو هغه اپشن راځي، ګورئ. که تاسو ډسلاین باندې کلیک وکړئ، دغه تاسو نه پکې اډمین کېږئ، او که ایکسپټ باندې کلیک وکړئ، تاسو پکې اډمین کېږئ. زه په ایکسپټ باندې کلیک کوم. ګورئ، تاسو ته ښکاري دغه اپشن، دا کونج کې تاسو ته ښکاري دوستانو، په اثر کې دغه موږ ته زیات شو. یعنې زه اوس په دې کې اډمین شوم، زما بل اکاونټ هم پکې اډمین شو. نو دوستانو، دغه طریقه وه د یو څو ملګرو په غوښتنې سره. هیله لرم چې د هغو مشکل به هم حل سوی وي. نو هیله لرم چې دغه ویډیو تاسو خوښه سوې وي. ویډیو سره ضرور لایک کړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم فایده ځینې واخلي. تر بل ویډیو پورې د الله په امان، ښې چارې، وختونه عالم عمل شه.